د کوم ورځې چې د افغانستان د مسلح قواو په صف کې ودرېدلی یم، له هماغې ورځې نه مې ځان سره دا وعده کړې چې د افغانستان او د افغانانو لپاره به خدمت کوم، که حتی که په دې کې د موږ سره هم لاړ چې هېڅکله به تینه خپل سر ونه سپموم. که څوک موږ سره صلح کوي که یې نه کوي، موږ په هر نوه شرایطو کې خپل د وطن د خدمت لپاره آماده یو.